نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد نحن من شاء الله دس متمكن پشپال سو قسمون کی وم لمبر تسنیہ حقیقی اتم لمبر تسنیہ سوری او نهم لمبر تسنیہ معنوی دی تعریفونا دی اعراب زدکو چی پا حالت رفعی نسبی جرغی کی دی اعراب پاکم اترکا بانی رازی اول تعریفونا زدکو نمبر لمبر دی تسنیہ حقیقی وہ ہے جس کی شکل تسنیہ والی ہو اور معنی بھی تسنیہ والا ہو اور اس کا مفرد بھی موجود ہو گورے تسنیہ حقیقی اغا تسنیہ دا تسنیہ دو ہوتا خا دو توئی یعنی اغا اسم چی اغا پا دو بان دلالت کی نو تسنیہ حقیقی دا اغا تسنیہ دا چی اغا سڑے و تگوری نو شکل ہم نو تسنیہ وی اکتا سویلی تسنیہ علامت علیف و نون دے کنا نو علیف نون پاکی ہم موجود وی مانے ہم دا تسنیہ وی او شکل منگ داغی مفرد رو باسو مفرد ہم موجود وی دری خبری پاکی خان شکل دا سوی شکل تسنیہ وی مانے ہم دا تسنیہ وی او مفرد ہم موجود وی لکا گوری رجولانی رجولانی مانا دو سڑی دا دی شکل ہم دا تسنیہ دی علیف و نون پاکی موجود دی دا علامت دا تسنیہ دی خان دو نمبر معنی هم د تسنیه دا دو سړی او دریم نمبر مفرد هم موجود دی رجل د دې مفرد دی نو چې کله درې خبرې پکې موجود شوي نو دا تسنیه حقیقی شوه دو نمبر تسنیه سوری په دې کې یو شرط کم دی او هغه کم شرط دی چې دې مفرد نه وي ښه شکل د تسنیه وي معنی د تسنیه وي خو مفرد نه وي لکه ګورئ دا اسنانی دې شکل تسنیه دی الف او نون پکې موجود دی معنی تسنیه دا اسنان دو ته وای خو دې مفرد نشته چې موږ دې مفرد راو باسو چې موږ وایو او دا اسنانی د دې اسم مفرد دی نه ټیک ده په دې کې موږ سره د دې مفرد نشته دریم لمبر تسنیه معنوي هغه تسنیه ته وای چې پکې دو شرط موجود نه وي ښه یعنی صرف یو شرط پکې موجود وي چې دغه هغه معنی صرف تسنیه وي مانا او باقی دغه شکل او دغه مفرد نوی شکل تسنیه نوی او مفرد موجود نوی لګون کلا دی او کلتا دی کلا کلتا مانا منګه د دو کو کلا دوا کلتا دوا کلا مذکر لپاره کلتا مؤنث لپاره استعمالی او دا همیشه مت لپاره مضاف کیږي بل یو اسم تا دلته اوس وګورئ دلته کې د دې دا شکل تسنیه نه دی ځکه الف ونون وسره نشتا دیم نمبر دی مفرد موجود نه دی البته معنی د تسنیه ده چې معنی تسنیه وي بیا به هغه تسنیه معنوي وي ټیک ده او چې شکل یې تسنیه وي تسنیه سوري او چې درې واړه شرطونه پکې موجود وي تسنیه حقیقي نو دا تعریفونه شو اوس ګورو چې د درې درې واړو تسنیه حقیقي تسنیه سوري تسنیه معنوي اعراب بعد رفعي نسبي جري کې کومه طریقې سره راځي نو دا د تسنیه حقیقي دا تسنیه سوري او دا تسنیه معنوي مثالونه گوری د تسنیه حقیقی حالت رفعی پا علیف سرا دارنگی تسنیه سوری او تسنیه معنوی دا چی کل پا حالت رفع کی یعنی چی کل فاعل جوړ شوی وی نو دا با علیف او نون سر راغلی وی گوری علیف سرائی تسنیه حقیقی علیف سرا جلس رجولانی او گر علیف پاکی راغلی دی او دارنگی تسنیه سوری جلس اسنانی دیکھ ملیف راغلی دی تسنیه معنوی جلس کلاهما اور د کلا کې لپاره غلی دی او اور د کلا د هما ته مضاف ته تاسو وی کلا چې د همیشه نه پر مضاف راځي خان نو معنی څه ده دی کین اصل دو سړی کین اصل دوا کین اصل اغا دوا تیشوا نو اغا د هما معنی ده او کلا دوا کلا دوا هما اغا اغا دوا کین اصل اغا دوا خان اور کې د دو معنی موجود ده نو دلته کې چې کلا حال د رفعی کی راضی تسنیه حقیقی یا تسنیه سوری یا تسنیه معنوی اغه به الف سر راضی الف سره ښه یاد مونږ یاد وی یا مثلا مونږ تسنیه استعمالو و فاعل جوړو مم یا الف سره وایو جلس رجلانی به وایو رجلین به نه وایو چې کله مونږ فاعل جوړو ښه نو حال د رفعی کی چې کله دې فاعل جوړیږي هغه تسنیه حقیقی ده پس از نسی سوری دا او پس از نسی معنوی دا اغم حالف سر رازی حالت نسبی او جری دا دی یو شانتی بی حالت نسبی جری یو شانتی دی پرک پکی نشتا
ګوري هادي نسبي او جري د دې درواړو په یا مقبل مفتوح سره راځي یا ساکن مقبل مفتوح یعنی په اخر کې نون مکسوره نمخ کې وګوري یا ساکن دا مخ کې د زبر دی رأيت رجلين رأيت اثنين وګوري یا ساکن مخ کې د فتح رأيت كليهما وګوري یا ساکن لما نفتح تشوا نو حال تنسبی چکل دا فا مفول بھی جولے گی یا تا یو جملہ جوڑا لغاڑے پائے کی تسنیہ حقیقی یا تسنیہ سوری یا تسنیہ معنوی تا مفول بھی جوڑا لغاڑے نو پائے کی وطو اغا پو یا ساکن مقام مفتوح سر راوڑے سنچ دا اسم لدی رجولین اسنین کلی ہیما اگرے لتا ہیما دا کلی دے ہیما تا مضاف تے او دلتا کی دا کلی چی دے دا یا ساکن مقام مفتوح سر راغلے دے لم د پاسه فتح نه تشوا دریم نمبر په حالت جری کی هم دخ کشان اعراب دی ان یا ساکن ما قبل مفتوح مخ کی بابت فتح رازی مررت برجلین وګوري دا رجلین مجرور دی حالت جر کې دی مخ کی تنه بارا غلا عرب جر دی دی دلت کې هم دا یا ساکن نه مخ کی لمن فتح دا نو پالت نسبی کې هم رجلین وو دلت هم رجلین دی دا شانتی مرن تو بی اسنین اوری باب داخل نار فجر نلتم رأی تو اسنین و مرن تو بی کلیهما اوری باب داخل نار فجر دی رأی تو کلیهما لکن کلیهما و نو تسنی حقیقی تسنی سوری تسنی معنوی دا دروانا تسنی چی دی دا پہلت رفعی کی چکل فائل جوڑی گی علف سر رازی حالت نسبی او جری کبا یا ساکن ما قبل مفتوح سر رازی نو داو زمست متمکن درې قسمونه وم اتم نوهل نمبر او ملم تاسو په شوی الله دې ممتاز لدین سمجھ راکی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.